Afi's TV. Alhamdulillah, Alhamdulillah. بخير ډیر زیات ډیر زیات عساكر دی راغل تسلیمیږي مجاهدین ته مجاهد اورونه مبارک دسا اورونه د دغه تازه حال صورتحال معلومات را تراکا صورتحال په دسه دسه دغه ملګرو ما سره کړی و د کندز ولایت میدان ته زور پیراغ څه کسان اخوته تسلیم تو سدی اخوته پټیشته باندې روانو دی کابل خواته بیا دلته را محاصره سو دلته مجاهدینو ته تسلیم الحمدلله الحمدلله تر څومره پورې عسكر به وروره یار عسكر خو یعنی به په زیات اندازه عسكر دی د حساب ور نه دي چې هر خوا ګوره ډلې ډلې روان يم دغه سمجه الحمدلله دې کې کمانډویان هم موجود دي وکنه یو کمانډویان دي چې تای خاص ارګان د پولیس دی اربکیان جوړ دي د حکومت څخه کې دي ټول الحمدلله الحمدلله